بسم الله الرحمن الرحیم یو ځلی بیا په پروګرام روښانه لار کې زیم ستاسو ورور ستاسو کوربه مولانا نیم خان. په دې پروګرام کې ما سره مذهبي سکالر شیخ القرآن والحدیث مولانا نور امین صاحب موجود دی. فاضل مدینه یونیورسٹی استاد د باره مې نوې ټاپک راوړی دی، کامیاب څوک دی او اصل کامیابی په څه کې ده. په دې حوالې سره به شیخ صاحب سره خبرې اترې کوو او د دوی د موجودګۍ نه به فایده لو. شیخ صاحب ټولو مخکې زه تاسو دلته په راتلو باندې هرکلی وایم او تهدی نه ستاسو شکریا ادا کوم. شیخ صاحب جی، کوم خپله معاشره کې وګورو نو زموږ بعض مسلمانانو کامیابي دي ته وایي چې ماته حکومت میلاو شي، سلطنت میلاو شي، اقتدار مشري راته میلاو شي، یا په کلي کې ناظمي ممبري راته، دې ته کامیابي وایي. اصل کامیاب څوک دی او اصل کامیابي په څه کې ده؟ زهانی په تاسو ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو دې پروګرام کې ماته وخت راکړ. صحیح. او زه به د قرآن او سنت په رڼا کې د کامیاب انسان یو څو صفات ذکر کړم. صحیح. او بیا د هغې نه وروسته به په دې تبصره وکړو چې د کامیابۍ راز په کوم شي کې پروت دی. د دې وجې نه الله تعالی قرآن پاک کې فرمایي قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها. صحیح. یې کامیاب کس افلح، کامیاب دی هغه کس چې د خپل نفس او خپل ځان د ګناهونو نه پاک، او قد خاب نامراد دی، تاوانی دی هغه کس من دساها چې د په ګناهونو کې ځان ککړ. اصلي کې زمونږ د خپل ځان دا دوه رازونه بنیادي دي. یو موږ څه ګناهونه لګېدلي دي، دویم موږ څه نیکیانې لګېدلي دي. صحیح. چې کومې نیکیانې دي چې هغه موږ خپلې کړو، کوم ګناهونه دي چې هغې نه موږ ځان وساتو. صحیح. دا د کامیابۍ راز دی. کامیابۍ راز په مالدارۍ کې نه دی. صحیح. د کامیابۍ راز په عهدو کې نه دی. صحیح. بلکې عهدې چې دي دا عهدې دي چې دې سره ډېرې ذمېوارې نه تړل شوي دي. او په خپله ابوذر غفاری رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام ته وی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ما یوزے کی والی کا گورنر میکا قاضی میکا. نبی علیہ السلام ورته وی او ابوذر کتو کا سامرال چې مال په سره او کچ په سره مولونه کی دا قضا والا چې نن دل تدی دی به قیامت پر افسوس سم خامخ. صحیح. د دې وجه نه نبی علیہ السلام فرمایي وی داسې وخت راشي چې زما په یومت باندې حکومتونه چې راځي هغه د ماتو امتیانو حقونه ختموي. صحیح. حقونه به خرابوي او زمونږ صحابه وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته څه حکم دی؟ نبی علیه السلام فرمایي وایي تصبروا حتى تلقوني على حوزي. صحیح. د حوزې کوثر پورې به ماته تاسو صبر کوئ، یعنې داسې به نه کوئ چې راشه دې نه هغه غلا کړې ده تن ته غلا کوه. صحیح. دا وجه ده چې زه ډېره دا مسله بعضې کې کوم چې کله د بجلۍ غلا د ګیس غلا دا غلا ده چې د ماپۍ څه صورت یې نه جوړېږي، ځکه چې دا غلاګانې دي چې موږ یې د حکومت نه کوو، خو لیکن دا هغه ناروا غلا ده چې موږ ته په قیامت په ورځ باندې ویل کېږي. ایک دې اوسني نه تا غلا وکړه او بیا دې توبه ویسره دا غلا دې هغه سړي ته لس کاله بعد واپس کړه چې ستا ما سره امانت پاتې دی واخله، نو ته دې خلاصېږي، توبه دې ویسره، مال دې واپس کړه. خو د حکومت دا مال چې ته پټ کړې دې بیا ته د واپسۍ صورت نه جوړېږي. بالکل. که ته ورکې نو هغه کسان چې ناست دي هغې پټې هغې خزانې ته نه ځي. د دې وجې نه موږ او تاسو سره په کار دي چې د دې خبرې سوچ وکړو، فکر وکړو، د دې نه ځان بچ کړو، ځان بچ کړو د دې قسم خیانتونو نه. صحیح. او بله دا ده چې دا قسم چې نبی علیه السلام موږ ته صریح حدیث په دې کې دی، بل حدیث دی چې نبی علیه السلام مشترک شیانو نه چې کوم حکومتي دي سرکاري دي که د کافر ولې نه دا هغه نه به ته ځان ساتي. صحیح. ځکه چې یو صحابي راغی او هغې ایران اورېدلی وو چې غنیمت مال سپین زر څه پاتې شي وو. نبی علیه السلام ورته ویلې تا ایران نه اورېدلی چې وروسته یې راوړه، د هغه دا خیر چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویم دی به ماته پرېږدي. صحیح. نو نبی علیه السلام ورته ویل د دې ما سره اوس حل نشته، دا حل یې دې ما سره چې قیامت په ورځ به یې راوړې تا سره به الله حساب کړي. صحیح. دې وجې نه دا د کامیاب انسان څو نښې دي. یوه نښه دا ده د کامیاب انسان چې یو انسان خیانت نه کوي د چا په مال کې. دویمه نښه یې دا ده چې دی دروغ نه وایي. دریمه نښه یې دا ده چې دی د چا په حق کې ظلم نه کوي. انسانان باندې په کافر کې هم مسلمان په دې ظلم نه کوي. دا درې نښې که کافر کې موجود شي نو دا په دنیا کې کامیاب دی، آخرت کې نه. خو په دنیا کې د دنیا کامیاب دی خلک ورته وایي دا ډېر ښه کافر دی، ښه سړی دی، ځکه دی دروغ نه وایي، تجارت کوي، کاروبار کوي، خو دروغ نه وایي، ظلم نه کوي، د چا حق نه خوري. صحیح. او نبی علیہ السلام فرمایي چې وخت برای زما په امت باندې که مسلمان کې دا خبر دا بیا خو دې دنیا کې کامیاب دی او آخرت کې کامیاب دی. صحیح. نبی علیہ السلام وایي چې وخت برای زما په امت کې چې په هغه کې با زما امت کې بخل ګولي بټک بازار کې بټک علاقه کې به یو کس چې خلکو ته وایي چې دې امانت خیال ساتي. صحیح.
یره د دری صفات اهم صفات دي کوم مسلمان کې را او کو کافر کې را نه دنیا یې کامیابی او کوم مسلمان کې را نه دنیا یې کامیابی او آخرت یې کامیابی دنیا آخرت دانه کامیابی صحیح بل شیخ صاحب کوم خپل معاشره کې جو ګورو یو پراته فریدا یو تور تم دي خزه د خاون نه خفا خاون د خزه نه خفا نو د خاون په خزه باندې صح حقوق دي او د خزه په خاون باندې صح حقوق دي دا ډېر خمس سره ده قران کې الله پاک وي ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف صحیح دې د خزه لپاره حق دي په طریقه باندې په مقدار چې دې سره په حق دي بالمعروف په غور په طریقه باندې صح طریقه به تر طریقه باندې اکدا سلو حقوق علماء بیانې غټ حقوق د حقوقونه په دې کوم قاره چې ورته باغې کې بیان کړی صحیح اولنې حق ده چې دا زنانه باندې د سړي حق هغه ده چې دا خزه چې د سړي په کوم حق ده د ماشومان تربیت ده صحیح چې صحیح تربیت به دې دې اولنې مدرسې ته دې مور ده نو اولنې دا ده چې د سړي د ماشومان تربیت به دا خزه دیني تربیت به دیني تربیت به صحیح دویم حق یې دا ده چې دې د مال حفاظت به کوي دا خزه صحیح دا به نه لګي ایمان به دې حفاظت کوي ځکه دا وزیر خزانه ده صحیح دا وزیر داخله ده او هغه د خارج کس ده نو دې د وجه نه دویم حق یې دا ده دریم حق یې دا ده چې دا خاون به څه شي باندې خپه کیږي څوک په راتلو کور ته خپه کیږي نو هغې ته به دا خپل د خاون کمره او د خاون زین نه کوله وي چې دا نه به اجتناب کوي اجتناب وکړي صحیح دا حق دی به باقاعده صحیح او څلورم حق یې دا دی د دې خاون په دې خزه باندې چې دا خزه باندې د سړي د پاره دا به د مال حفاظت کې دی حق دی د بچو حفاظت کې دی حق دی صحیح بل دا ده چې د خاون باندې خزه دا اې د حیا او د عزت جون ورغی صحیح د حیا او د عزت جون ورغی او د خزه په حق دی د خزه حقونه دا دي چې دې به د کپلې باندې د خاون کوي صحیح دویم دا ده چې دې به سکونت زی خاون ورکړي دریم دا چې دې د خوراک مسله به د خاون سره صحیح او څلورمه خبره دا ده چې دا خاون به څلور حقوق دي دي څلور دي دي دا به د خاون دا د خزه حق کې دا پرې خو د راز بساتي صحیح اې د خاون رازونه بساتي دا بچاته نه وي او د خاون به حقوق کې دا ده چې دا به د حیا ژوند دی ورکړي صحیح د حیا ژوند به دې ته ورکړي د بی حیا ژوند ته بلو بس ستر پر دې ژوند به دره ورکړي صحیح دا څلور حقوق دي او بل لوی حق چې هغه د حاکمیت دی هغه د سړي دی نو هغه رجال قوامون علی النساء په دې آیات باندې علما دا څلور حقونه د ښځو څلور د سړو دا ذکر کوي صحیح دا بیا تر تبلیغ چې کته وي حریم خان چې دا شروع ده د دې اصل بنیادی وجه دا ده صحیح مونږ ګورو چې کوم خلک د الله نه فرمان شي اے نو ښځې ورته الله دشمنانی وګرځي د دې په کور کې بنا چې اخیر ازي صحیح الله نه فرمان کوي خزه چې الله نه فرمان شي خاون ورته الله دشمن کی صحیح خاون چې الله نه فرمان شي خزه ورته دشمن کی بچی ورته دشمنان کی د دې وجه دا د دین کمزوري د دین کمی ده دا الله سره تعلق سی واکیده نو الله به نه فرمان بچی فرمان دردار دی صحیح او کله سره تعلق خرابې ده نو الله پاک په دې باندې تا مشکلات جوړېږي په زندګۍ صحیح اکر کله د سیمون لیدلې چې باندې ته دشمنی جوړېږي د دې د ګناهونو د کینسر د وجه صحیح ا دشمنی ده او ډیر خلک یې لای دشمنی نه خلاصي صحیح دې الله سره تعلق او ده ښه عمل د وجه صحیح شي سبل اخري پښتنه تاسو نه کومه د شب بارد جی حقیقت سره او په دې وخت کې کوم خلک روزه نیسي ګان د دې شری حکم سره شب بارد د دې لسمه د مخکنه میاشتې شعبان چې و دې باندې حدیث راغلی دی حدیث ټول ضعیف دي اې کوي حدیث چې عمل په کار دی هغه حدیث په دې کې نشته دویم دا چې دا خلق دا وایي چې دا شب قدر دی نو دا ليله القدر دی اصل کې دی شب قدر جوړ کړی صحیح او ليله القدر په رمضان کې دی نو دا دی د وجه نه دی چې صحیح حدیث نشته صحیح حدیث چې په شي کې نه دا دی د وجه نه عمل قابل قبول نه دی دا دی وجه دی چې څه داسې حقایق نشته بل خلک نور کله روجي نه نیسي او دا یو ورځ روجي ایله دا دی چې دا مختص ته نشته اوس کو یو کس جی لکه ار میاش کې ایام 20 دا 13 14 15 نیسي کنه او هغه ته رااله کې ټیک دی بیا سره مو دي سیار ټیک صحیح شه سب ډېر مې چې تاسو موږ ته په پروګرام روخانه کې ټایم راکو پروګرام روخانه کې زموږ تاسو مولانا علی خان ماته اجازه راکړئ د الله په امان.